السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم نوید احمد چوهان. تاسو ګورئ چوهان ټیک. ګرانو کتونکو، امید ساتم چې ښه به یې، روغ جوړ به یې. ګرانو کتونکو، نن به زه تاسو ته په دې ویډیو کې د انټرو زده کول ښایم چې انټرو څنګه جوړیږي. نو ډیره اسانه طریقه ده. ویډیو پوره وګورئ. چا چې زما چینل نه سبسکرایب کړی، پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ. نو ځئ چې ویډیو شروع کړو. خپل موبایل کې کروم براوزر ته لاړ شئ. کله چې کروم براوزر تاسو کولاو کو دا کروم براوزر په سرچ بار کې به ولیکئ تاسو پیکس پریس. کله چې تاسو پیکس پریس ولیکو بیا به سرچ کئ. کله چې تاسو دا سرچ کو لاندې به لیکلی دا پیکس پریس آنلاین ویډیو میکر ویډیو کریکشن سافټویر. په دې باندې به کلیک وکړئ. ټیک ده، په دې باندې تاسو کلیک وکړو. کله چې دا داسې راکولو شي بیا به تاسو دا لاندې دا په پیسو کې دا چې دا پرې دی ګیټ سټریټ فار فری، په دې فری باندې به کلیک وکړئ. کله چې دا داسې کولو شي بیا به دا ساین اپ وذ یور ګوګل اکاونټ دا به کلیک کړئ. کله تاسو چې په دغه باندې کلیک وکړو دلته بیا تاسو ګوګل آی ډي غواړي چې کومه تاسو سلیکټ کوئ هغه تاسو سلیکټ کولی شئ. بیا د هغې نه بعد تاسو په دې باندې کلیک کولی شئ. چلو ما په دې باندې کلیک وکړو. کومه چې تاسو خوښه تاسو په هغې باندې کلیک کولی شئ. ټیک ده. دلته به داسې قسم انټروګانې چې دا به کولو شي په دې کې چې ستاسو کومه یوه خوښه یې تاسو یې ځانه سلیکټ کولی شئ. ټیک ده. مطلب زما دا خوښه شوه، دا ما سلیکټ کړه. دا چې کله تاسو سلیکټ کړه، که تاسو دا غواړئ چې موږ دا پلی کړی وکتئ نو پلی کولی هم شئ. که تاسو پلی کول نه غواړئ نو لاندې به راشئ، په دې کسټمایز باندې به کلیک وکړئ. تاسو چې کله په دغه باندې کلیک وکړو دلته به راشئ لاندې. دلته تاسو کلر خوښولی شئ، کوم کلر تاسو دې له ورکوئ نو دا په دې به کلیک وکړئ. ریډ خوښوئ، ګرین خوښوئ، په کوم چې تاسو خوښ په دې کې تاسو مطلب تاسو هغه خوښ کړئ. ټیک شوه. زه به ګرین خوښ کړم. ټیک شوه. لاندې ولیکئ چې دلته تاسو څه لیکل غواړئ تاسو هغه لیکلی شئ. ټیک شوه. بیا به لاندې راشئ. دلته څه لیکل نه مطلب لکه ستاسو د چینل چې کوم نوم دی هغه لیکل غواړئ هغه به دغلته ولیکئ. بیا به لاندې راشئ، په دې 1080 باندې به کلیک وکړئ. فل ایچ ډي دې چې کله تاسو کلیک وکړو او بیا به راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ. ټیک شوه. که تاسو وایئ چې موږ په دوباره باندې وکتئ چې څنګه به دې کلیک کولی شئ. که نه تاسو وایئ چې موږ سره سیو شو په دې باندې به کلیک وکړئ. بیا په دې باندې کلیک وکړئ. بیا به لاندې راشئ ویو مای اډر دې باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو په دغې باندې کلیک کړو بیا به دلته راشئ. دا ستاسو کومه انټرو چې تاسو جوړه کړله هغه دا ده. ټیک ده. بیا به دلته راشئ په دې ډاونلوډ اینډ شیر باندې به کلیک وکړئ. بیا به لاندې راشئ په ډاونلوډ ایچ ډي باندې کلیک وکړئ. ټیک شو. دا به ستاسو په ګیلرۍ کې سیو شي او بیا په خپله ویډیو سره په اسانۍ سره لګولی شئ. که ویډیو خوښه شي نو د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ. ستاسو د کتو ډېره زیاته مننه. چېرته چې ښاد اباد اوسئ. د لوی الله په امان.